اتخذ الله ولدا وای دی چې نیولې د الله نائب سبحانه پاک دی د الله د نائب نه دی ځکه د خلکو د اعتراضات او د غي جواب اغه الله تعالی ډیر په خپل او خسته طریقې سره کړی د یوسو اعتراضونو جواب اغه الله تعالی دی ځکه کوي تقریبا یو پنځه اغه جوابونه الله تعالی کړی دی په ډیره خسته طریقې سره سوال اغه بدی دا کو چې الله تعالی اغه د خپل ځان لپاره نائبان ګرځولې دی کبنن سبا زمانه کې خلک وي یره مونږ خو چې زو قبر لزو مزار لزو نو مونږ د اغه نه غواړو نه بلکې اغه زمونږ د پاره یو پیغام رسا په شان دي کار کوي اغه الته زمونږ پیغام رسي الله تعالی دلته په ډیره خسته طریقې سره دا غینه اغه جواب کوي یو سبحانه دا الله پاک دی د نائبانو نه نو بس خبره ختم اغه صفاکه وز د دې لپاره یو څو نور خبرې م اغه ذکر کوي چې له هما فی السماوات والارض ته سوجو کده د الله لپاره خو پزمکه وسمنونو کې هر څه دی هر یو سیز د الله تعالی تابع دی نو چې ته د غلطه ورځو د په ذریعه سره ته ماته پیغام را رسې نو خو پدې زمکه کې په ارزه کې ته غواړي ک په زمکه کې دن نه تنه نه اوځي ک بر اسمان ته توخی جی نو په ارزه کې د الله تعالی طاقت دی په ارزه کې د الله تعالی باد شهید چې په اغه ځای کې ته غواړي نو بیم الله غوري نو دغه دایبان اغه تا ولی د ځان اغه جوړ کړي له هما فی السماوات والارض اختیار د الله چلیږي نو نائب ته ساجت نه کل له قانتون هر شی د الله تعالی تابعدار دي نو نائب ته څه ضرورت نه هر ځای اغه د الله تابعدار دي هر یو سیس د الله تابعدار نو چې هر څه د یو انسانانو کې مونږ وګورو چې داغه هر یو کس تابعداري نو اغه خپل ځان نه نائب بیا د څه لپاره جوړ الله تعالی هو ډیر او چت ذات ډیر لوی ذات دي او داغه هر یو سیس اغه تابع داغه نائب ته ضرورت نه بدی او سماوات او الارض الله اغه زمکه او اسمانونه پیدا کړی نو هیڅ چاته اغه حاجت نو چې اغه پیدا کول نو اوس سرنګ یو انسان دا یا یو قبر والد ته یو پیر ته حاجت را ته اسمان ته وګوره په کومي طریقې سره پیدا کړی ته زمکه ته وګوره په کومي طریقې سره پیدا کړی بغیر د نقشې نه بغیر د بل چا د امداد نه یو ذات دا ار یو سیس تیارول شي نو چې ته داغه نه سوال کې نو هغه ستا سوال نشي قبلولی چې ته داغه د پاره نائبان ګرځې داغه په دغه صورت کې نائب ته ضرورت نو چې ځمکه او اسمانه جوړو نو اوس به نائب ته د کومې طریقې نه او په کوم کتاب کې راغلی دي چې اوس به نائب ته حاجت راشي و اذا قضا امرا هر کار د الله تعالی په ارادي سره کیږي نو نائب ته داغه څه ضرورت شو کله چې هغه وي کون ناغه فیکون شي نو چې هغه یو کار ته وي اوشه نو هغه اوشي نو چې هغه په کار په کون باندې یکون کیږي نو دا هغه بل چاته څه ضرورت دی ځکه انسانان خو نوکر د دې لپاره نیسي چې هغه هر یو کار ته نشي رسیدي نو هغه نوکر ته وي نائب ته وي دا کار وکړه هغه کار وکړه نو هغه ولکي نو الله کون فیکون ذات دی چې هغه وي اوشه نو هغه کار کیږي نو نائب ته څه ضرورت دی نو دې ځکه الله تعالی ډیر په خیر